حکومت عمران خان سره د مذاکراتو د لپاره منتونه شروع کړي دي. نون لیگ او پیپل پارټي بار بار عمران خان ته د مذاکراتو دعوت ورکړي. آیا عمران خان به حکومت سره مذاکرات کوي یا اسټابلیشمنت سره؟ په دې باندې په دې ویډیو کې تفصیلا خبره کوو. خو بل طرف ته سابق آرمی چیف جنرال قمر باجوا چې کوم دی په کومه خبره باندې ډیر زیات پریشان دي. جنرال عاصم منیر سوشل میډیا د لپاره څه پیغام جاری کړی دی په هغه هم ډیټیل سره خبره کوو. آیا واقعي پاکستان امریکای ته اډې ورکړي دي؟ د کومو د لپاره چې د کومو اډو د لپاره چې مخکې عمران خان ابسولوټلی ناٹ ویلی و، دې حوالې سره هم غټ اپډیټ دي. وزیر اعظم شهباز شریف ولې سعودي عرب ته تللی دی؟ نواز شریف چاینا نه هانګ کانګ ته ولې لاړو؟ عمران خان پی ټی آی کې دوباره کم کسان شاملول غواړي. څوک په پی ټی آی ته دوباره راځي؟ په دې باندې تفصیلا خبره کوو. ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. او کم خلک چې پی ټی آی ته راځي نو په کم شرایطو باندې راځي په هغې باندې هم تفصیلا خبره کوو. دا وخت په میډیا باندې دا یو خبره ډیره زیاته گردش کې ده چې آیا عمران خان به حکومت سره مذاکرات کوي او کنه. چونکه حکومت بار بار عمران خان ته د مذاکراتو د لپاره منتونه کوي. اوس حکومت ولې کپتان سره مذاکرات کول غواړي؟ ټول ډومبنۍ چې کومه غټه وجه دغه خو دا چې حکومت به راتلونکي وخت کې ډېرې اهمې او ډېرې سختې فیصلې کوي او عوام به په دغه فیصلو حکومت نه ناراضه کیږي هم او عوام به په دغه فیصلو د حکومت نه نفرت هم شروع کوي. دا فیصلې به عوامو ته قبول نه وي چې د هغې په وجه به حکومت مزید نور هم غیر مقبول شي. د حکومت چې کم چاهت ته مطلب د حکومت چې کم خلک اوس هم حکومت غواړي، مطلب د نون لیگ حکومت خوښ دی، نو به هم راتلونکي ټایم کې د نون لیگ حکومت نه نفرت شروع کوي. د هغې په وجه به حکومت مزید غیر مقبول شي. نو ځکه د عمران خان سره مذاکرات کول غواړي چې عمران خان هم ځان سره په دې حکومت په دغه هر څه کې شامل کړي. خو اوس سوال دا پیدا کیږي چې عمران خان به حکومت سره مذاکرات کوي یا صرف اسټابلیشمنت سره مذاکرات کوي؟ ځکه پی ټی آی چې کم اهم لیډران دي هغه وایي چې حکومت سره د څه اختیار شته دی، نو بیا ولې موږ حکومت سره مذاکرات کوو؟ مطلب د حکومت چې کوم دی سره هیڅ قسم اختیارات نشته، نو په دې وجه باندې موږ حکومت سره هیڅ قسم مذاکرات نه کوو. او راتلونکي وخت کې به د آی ایم ایف چې کومه معاهده ده په عوامو باندې به نوي ټیکسونه لګي. د آی ایم ایف نوې معاهدې په وجه باندې تیل بجلی چې کوم دی به نور هم مزید ګرانیږي او د کمیدو د ارزانېدو هیڅ قسم چانس نه لري، بلکې هر څه کې به اضافه کیږي. راتلونکي وخت کې به د مهنګۍ یو طوفان راځي. ځکه رانا ثناءالله او اسحاقدار چې کوم دي بار بار د مذاکراتو بیانات شیر کوي. بل عرفان صدیقی هم ویلي دي چې عمران خان مولانا فضل الرحمن سره مذاکرات کوي، محمود خان اچکزی سره مذاکرات کوي، نو بیا مسلم لیگ نون او پیپل پارټي سره ولې مذاکرات نه کوي؟ رانا ثناءالله وایي چې نواز شریف مذاکراتو د لپاره مخکې هم تیار و 2014 کې او اوس هم نواز شریف مذاکراتو د لپاره تیار دی. خو بل طرف ته عمران خان د خلکو سره هیڅ کله هم مذاکرات نه کوي. بل خبردار راغلی دی چې سابق آرمی چیف جنرال باجوا ډیر زیات پریشان دي. نجم سیټي ویلي دي چې باجوا چرته هم ځینو پاکستانیان او خاص کر د پی ټی آی سپورټران هغه ورپسې بد ردي وایي، هغه خلک ورپسې پیچا کوي او ځکه په دې خبره باندې باجوا ډیر زیات پریشان دي او اوس هغه خپل نوم صفا کول غواړي. د عمران خان حکومت ولې ختم شو او باجوا چې کم الزامات راغلي دي نو هغه اوس غواړي چې دا الزامات د باجوا نه ختم شي. مطلب په باجوا باندې چې کوم الزامات چې نواز شریف د بهر ملک ته لګړی یا د عمران خان حکومت راغورځولې دي، نو باجوا صاحب وایي چې دا الزامات زمانه کوز شي. یو بل صحافي دا هم ویلو چې باجوا قسم خوري چې عمران خان حکومت ما نه دی ختم کړی او ما نواز شریف هم بهر نه دی لګړی او نه ما ایکسټنشن د لپاره عمران خان ته ویلو چې ایکسټنشن ما دراکا. بل آرمی چیف چې کوم دی کرنٹ چې کوم آرمی چیف دی هغه سوشل میډیا حواله سره دا پیغام جاری کړی دی چې منفي پراپاګاندا د پاکستان خوشحالي او ترقی نه موږ نشي منع کولی. یعنی کوم خلک چې په میډیا باندې په اسټابلیشمنت باندې تنقید کوي یا د پاکستان په ترقی باندې تنقید کوي، نو دغه تنقیدونه دغه منفي پراپاګاندا پاکستان د ترقی نه نشي منع کولی. بل چې کوم غټ خبر دی، آیا پاکستان واقعي امریکای ته اډې ورکړي دي؟ چونکې د حواله سره مخکې عمران خان یو صحافي له په لایو انټرویو کې ویلو چې مونږه ابسولوټلی ناٹ مونږ هرگز امریکای ته په پاکستان کې اډې نه ورکو. اوس چې کوم خبر راغلی نو دغه معاملې باندې پی ټی آی په پارلیمان کې دغه معامله پی ټی آی په پارلیمان کې اوچتای چې آیا واقعي پاکستان امریکای ته اډې ورکړي دي کنه؟ د دې جواب به حکومت نه ضرور د پی ټی آی چې کوم لیډرشپ ته د پی ټی آی چې کوم دغه دی ای به د حکومت نه د دې جواب ضرور غواړي. بل وزیر اعظم شهباز شریف سعودي عرب ته د یو غټ کانفرنس د لپاره تللی دی او رسېدلی دی. بل نواز شریف چاینا نه هانګ کانګ ته ورسېدو، چونکې د دې حوالې سره دا خبر راغلی چې دا یو بزنس دوره ده د نواز شریف چې کوم بزنس په یورپ کې دی نو هغه غواړي چې هغه چاینا او هانګ کانګ ته رامنتقل کړي. بل
پی ټی آی کې به کم کسان شاملېږي نو فواد چودھری ته گرین سیګنل ملاو شوی دی راتلونکي هفته کې به هغه په اډیاله جیل کې نو عمران خان سره ملاقات هم کوي هغه ملاقات نه پس به بیا شهباز شریف نه فواد چودھری به باقاعده یو پریس کانفرنس کوي او په هغه پریس کانفرنس کې بیا هغه پی ټی آی سره د شمولیت اعلان کوي نور هم څه کسان دي چې د پاره هم عمران خان یو مطلب نرم لاس په غي باندې راکاږي چې دا کسان واپس پی ټی آی کې دا غي د شاملېدو چانس شته صداقت بخاری دی شيري مزاری دا اسد عمر دی عثمان ډار دی او نور هم څه اهم رهنما دي دا هغه کسان دي چې کوم پی ټی آی پرېخي و خو پی ټی آی پسې بد رد نه ویلې او ډېر مجبورۍ باندې د پی ټی آی پرېخي و اوس نو دغه کسانو د پاره ریلیکسیشن شته دا کسان عمران خان ځان سره واپس په پی ټی آی کې اخلي او کوم کسانو چې پی ټی آی پرېخي و او ورپسې پریس کانفرنس کړو پی ټی آی پسې بد رد عمران خان باندې الزامات نو هغه خلک چې کوم دی پی ټی آی ته دوباره دغه دروازې بندې لږي په دې ویډیو کې دا اپډیټس ډېر زیات مننه د ویډیو کتلو والسلام